زما په رنځېدو اسره دې وکړه ودې نه کړه جانانه د راتلو واده دې وکړه ودې نه کړه د خپلې نظریې د بوت په سر دې رور پردی کو د خپلې نظریې د بوت په سر دې رور پردی کو د ژوند د بدلېدو دعوه دې وکړه ودې نه کړه فنکاره د هنر په غږ دې ډېر خلک مین کړل فنکاره د هنر په غږ دې ډېر خلک مین کړل د قام د بیدارۍ ناره دې وکړه ودې نه کړه حاجي صاحب در نظار شمه د خدای د کوره راغلی حاجي صاحب در نظار شمه د خدای د کوره راغلی د سود د کاروبار توبه دې وکړه ودې نه کړه مننه په خپل ذات دې شروع کړله په خپل ذات دې کړه ختمه زما د بربادۍ قصه دې وکړه ودې نه کړه چې د خدای په لار کې تللی وي 4 میاشتې دې ویستې د خدای په لار کې تللی وي 4 میاشتې دې ویستې د خور د جایداد حصه دې وکړه ودې نه کړه مننه د خدای په لار کې تللی وي 4 میاشتې دې ویستې د خور د جایداد حصه دې وکړه ودې نه کړه او چې سترګو ته دې ناسته وم او سترګې دې مړې وي یا سره نادیده ګیله دې وکړه څه شعرو چې زړه مې ژوندی ساتي وجود راله بېدمه ساتي ستا د یاد غم مې د هما دنیا د غمه ساتي ما سره هر سړی تر خپله وسه مینه کوي زما نه هر سړی تر خپله وسه تمه ساتي او ته دوایي ته د زړه د رغېدو علامت ته دوایي ته د زړه د رغېدو علامت چې غم ساتي نو بیا دې تا ورسره نمه ساتي ښکل دا شعر دی پکې چې حاجي ګناه کوي ته سل په سله ټیک وایې حاجي ګناه کوي ته سل په سله ټیک وایې خو په دغه کور کې دا نه هر ماشومان ډمه ساتي ګناه کوي ته سل په سله ټیک وایې خو په دغه کور کې دا نه هر ماشومان ډمه ساتي پلاران میراث له وارثان ساتي زامن لویوي پلاران میراث له وارثان ساتي زامن لویوي د دعاګانو لوڼه لرې له قلمه پلاران میراث له وارثان ساتي زامن لویوي د دعاګانو لوڼه لرې له قلمه ساتي او مارغه د خپل خونخوار مارغه نه ویره نه کوي خو مارغه د خپل خونخوار مارغه نه ویره نه کوي خو بس خپل بچي د دې اشرف بني ادمه ساتي او په دې کې څه دي زه وږی شم او تا وغواړم په دې کې څه دي زه وږی شم او تا وغواړم چې خدای ادم ساتي نو تا ورله غنم ساتي په دې کې څه دي که زه وږی شم او تا وغواړم چې خدای ادم ساتي نو تا ورله غنم ساتي حالات که هر څه وي سره ژوند له دا پوره ده ما دې خدای نه وژني او تا دې خدای څه نه